د ستادر بايدن انتظامي د فیصله ورسته چې د کیوبا، هيټي او نکاراګوا سره تعلق لرونکو یوشمیر خاريانو ته د بشر دوستانه او پیرول پروګرام وغځوي د مكسيكو پاپولا د دې هوادونو کندوال امریکا ته د 2094 چانسونو پوره خوشبينه دي کومه د هيټي خلک د دې پروګرام نه ګټه پورته کولې شو نو دا به زمونږ د لپاره ډیر خوږي زه ډیر احساس کوم زکه چې زه د هيټي سره تعلق لرم او د ټول هیټي خلک چې دلته دي ته ویبه استاذي ټوب ز د اټمنه سرګندونکو دا پی رول پروګرام د دې دغه ودو نو او وینز ویلا نه هر اميشت دیش زره مهاجرینو ته اجازه ورکوي چې تر دوه کلونو پورې په امریکا کې د پاتې کې دوه غوښتنه او کړی او د کار اجازه تر لاسکړي په داسې حال کې چې د پناه غوښتنه خواستنو باندې کارواي کوي په دې شرط چې دوی ځنی شرایط پوره کړی او د امریکای د شهريانو لخوا د دوی په مالکیت هوگا ضمانت ورکړل شي خدای مرکزی امریکای د نورو هیوادونو مهاجرینوای چې دوی د پیرول پروګرام نه استل شوی دی دوی په کار د مونږ ته هم د ننوتلو موخره کړی ځکه چې د مرکزی امریکای ډیر خلک چې د جرمونو او غربت نه تخته دي موجود دي مونږ د کار کولو مستحق یو زموږ مقصد کار کولو دی ترڅو مونږ ژوندۍ پاتې شو په مکزیکو کې مهشتي وکیل او د بشري حقوقو فعال د مهاجرت د نوي پروګرام هر کله کوي د مهاجرت حق د انسان حق دی دا هم یو حق دی چې د مهاجرینو ساتنو شي دا د حفاظت یو شکل دی ځکه چې موږ په هیغو چې کله دوی غیر قانوني مهاجرت کوي نو دوی د دو چارواکو او خلقو له خوا د بشري حقوقو د یو لړ سرغړونو سره مخ کیږي لوپیز بالک ازربایدی د نوی پروګرام سره بو کډوال د تختهونو نورو نو وړو چلندونو او حتی مرګ نه بچي اغا باور لري چې پولیتا د صدر جو بایدن ورسته سفر د مهاجرینو د خیر خیګړې په اړه دغه اندېخنا خئي د دې مسلې ته نور په یو اړخیزه توګه نه کتلي کیږي دا سوړ خیزه دا د دوونو هواډونو او پوه بر اعظم کې موجود د ټولو هواډونو ترمنځ ده مخکبا دا یوازې د امریکا او مېکسیکو د مسلې په توګه لیږدل کېدا هوس د سینې دا د هغې بکلن پیرول پروګرام ماجینونو ته اجازه ورکوي چې د پناه غوښتنې خواسته وکړي او په امریکا کې دښمن کولو پر مهال نورې بشري ګټې تر لاس کړي خو کله دوی ته د دوکاله پیرول ورستنه نشي ورکړل نو د امریکا د کورني امنیت چارو ادارا وای چې دوی ته به امریکا پرې هودل وی اپیدوسین ویو ایډی واشنگټن ڈی سی